د اکمل لیونی او عبدالخالق بادل په مړینه د نیاز ادبي سنګر ژوره خواشیني. د دوی په مړینه پښتو ادب د دوو ریښتوني خدمتګارانو نه محرومه پاتې شو. ډاکټر کاظم نیاز. د حق رسیدلو شاعرانو د کورنو سره په دغه درون غم کې شریک یو. پروفیسر اسیر منګل. غونډه کې د پښتو د نامتو شاعر او مصنف محمد نواز خان نواز د روغ صحت د پاره دعا هم وشوه. تفصیلات. د نیاز ادبي سنګر خیبر پښتونخوا سرپرست ډاکټر کاظم نیاز او چیرمن پروفیسر اسیر منګل د پښتو د سنجیده او طنز و مزاح د استاد شاعر اکمل لیونی او عبدالخالق بادل مړینه د پښتو ادب او ژبې لوی زیان ګرځولی دی او ویلي دي چې د دوی په مړینه پښتو ژبه د دوو ریښتوني خدمتګارانو نه بې برخې پاتې شوه. سرپرست او چیرمن دا وینا د پښتو د ادبي لارښود او ماهر تعلیم پروفیسر جانزیب نیاز نوم ته د منسوب رجسټرډ صوبایي ادبي تنظیم نیاز ادبي سنګر خیبر پښتونخوا تعزیتي غونډې ته کړې ده. د نیاز ادبي سنګر لخوا د نامتو مزاحنګار شاعر اکمل لیونی او د زنځیرونو کتاب مصنف عبدالخالق بادل په هکله تعزیتي غونډه نیاز هاوس حیات آباد پېښور کې وشوه. غونډه په دوو نشستونو مشتمله وه. په لومبي نشست کې د اکمل لیونی او عبدالخالق بادل د پښتو ادب او ژبې دپاره په خدماتو او هڅو رڼا واچولې شوه او د هغوی نومونه په غوره ټکو او لفظونو یاد کړی شول. د دې نشست صدارت چیرمن پروفیسر اسیر منګل او نظامت امجد علي خادم وکړو. د غونډې په نورو ګډونوالو کې سرپرست ډاکټر کاظم نیاز، ډاکټر علم یوسفزی، ډاکټر گلزار جلال یوسفزی، ډاکټر گوهر علی شاه گوهر، فریدون خان، حمید الرحمن نادان، وقار لایق، جمشید علی خان، واجد لایق او شمال خان نیاز شامل وو. غونډه کې د اکمل لیونی او عبدالخالق بادل په مړینه د ژور غم او خفګان څرګندونه او د هغوی د اوچتو درجاتو دپاره دعا وشوه. د سنګر د سرپرست او چیرمن په شمول ټولو غړو د یادو شاعرانو د پښتو دپاره خدماتو ستاینه وکړه. د یادو شاعرانو په حق کې اجتماعي دعا هم وکړې شوه. په دې موقع د نامتو شاعر او مصنف محمد نواز خان نواز د روغې سټې دعا هم وشوه. یاد دې وي چې محمد نواز خان نواز د پښتو د لوی مبارز شاعر او ادیب فضل رحیم ساقي زوی دی. په دویم نشست کې د سرپرست ډاکټر کاظم نیاز د صدارت لاندې یو آزاده مشاعره وکړې شوه چې پکې ګډون کوونکو شاعرانو په خپل خپلوار کلام واورولو. د مشاعرې د نظامت چارې حمید الرحمن نادان ترسره کړې. په دې موقع د نیاز ادبي سنګر خیبر پښتونخوا راتلونکو مختلفو پروګرامونو ته ترتیب هم ورکړی شو او د دغه پروګرامونو دپاره مختلفې کمیټې وټاکلې شوې. د کامیاب او غوره پروګرامونو یقیني کولو په لړ کې هرې کمیټې ته خپله ذمهواري وسپارلې شوه. د پښتو ژبې، ادب، ثقافت، آرټ
او د دې میدانونو اړوند شاعرانو، ادیبانو، لیکوالانو، قلمکارانو او آرټسټانو پرمختیا، وده او ترقي د دغه پروګرامونو مقصد دی، کوم چې د نیاز ادبي سنګر خیبر پښتونخوا میشن او مرام دی. امجد علي خادم، پښتونخوا ټي وي، پیښور.